أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم ویلکم ټو نیو ایجوکیشن د 8% کی یونٹ نمبر 2 کی زمون سره 39 نمبر MCQs دی چې which of the following is protected by skull چې skull کوپړی چې دا هغه د څه حفاظت کوي نمبر A heart B brain C spinal cord D lungs نو B نمبر کریکټ دی چې skull چې کوم دی هغه د brain حفاظت کوي 40 نمبر دی چې skull is also known as چې skull ته بل نوم هم ویل کېږي نمبر A سکیپولا B فیبیا C کرینیم او D دی آربیټ نو C نمبر زمون سره کریکټ دی چې سکل ته بل نوم چې کرینیم هم ویل کېږي 41 نمبر دی چې how many parts are present in brain چې brain چې دی څو پارټس وي C نمبر A 2 B 3 C 4 او D 6 نو B نمبر کریکټ دی چې د brain چې دی هغه 3 C دی یو فور برین دی بل مډ برین دی او بل هاینډ برین دی 42 نمبر دی چې which of the following organ is the most complex structure in the universe چې په دې لاندې کې کم ارګن چې کوم دی هغه د ټولو نه یو پیچیده یو مشکل یو ګران ساخت دی د یونیورس A نمبر موږ سره دی هارت B دی کمپیوټر C برین او D لنګز نو C نمبر کریکټ دی برین 43 نمبر دی چې which part of the brain is the largest part of the brain چې د برین د ټول نه غټه حصہ کومه نمبر A فور برین B مډ برین C هاینډ برین D none of these نو A نمبر کریکټ دی چې فور برین چې دماغ غټه حصہ ده 44 how many subdivision for brain has the four brain سوی C نمبر A 2 B 3 C 4 او D 6 نو B نمبر کریکټ دی چې فور برین B 3 C دی cerebrum thalamus او hypothalamus 45 نمبر دی چې cerebrum thalamus and hypothalamus is the part of نو دا د C نمبر A فور brain B mid brain C hand brain D none of this نو A نمبر کریکټ دی چې دا فور brain C 46 نمبر دی چې which animal has the most advanced cerebrum چې د کوم animal چې ډېر ټول نه زیات advanced cerebrum دی نمبر A elephant B monkey C human D crow نو C نمبر کریکټ دی human 47 نمبر دی چې how many cerebral hemisphere are present in cerebrum کې چې دی سو hemisphere دی سوی C نمبر A 2 B 3 C 4 او D 6 نو A نمبر کریکټ دی چې دی دوی C دی یو right cerebrum hemisphere دی او بل left cerebral hemisphere دی 48 نمبر دی چې which of the following part of brain control the consciousness or sense of self چې په دې لاندې کې کومه حصه چې دا د دماغ او هغه کانشسنس دی هغه کنټرول کوي یعنی زمونږ خپل چې کوم سینس دی کوم حس دی نمبر A سیریبلم B سیریبرم C تیلمس D هایپوتیلمس نو B نمبر کریکټ دی چې سیریبرم د سیریبرم لپاره ما یو فارموله راوستې ده چې هغه زموږ سره دا کلیمپریو CLIMPREW کلیمپریو یو فارموله ما د سیریبرم دپاره راوستې ده چې دی چې کم کم کارونه کوي نو C چې دی کانشسنس L لرننګ I انټیلیجنٹ M memory P personality R reasoning او E emotion او W will نو دا ټول کارونه چې دا سیریبرم کوي نو کانشسنس دی اول چې C دی نو کانشسنس دی هغه سیریبرم دی 49 نمبر دی چې which of the following part of brain control the memory and intelligence نو memory او intelligence M memory او I intelligence نو دا دواړه کارونه هم دا څوک کوي دا سیریبرم کوي نو B نمبر چې دا کریکټ دی 50 نمبر دی چې which of the following part of brain is the site of learning reasoning and personality نو دا کارونه څوک کوي نو L منی لرننګ P منی پرسنالټي او R منی ریزننګ نو دا کارونه چې دا څوک کوي دا سیریبرم کوي نو B نمبر چې دا کریکټ دی 51 نمبر دی چې ایموشن اینڈ ویل آر کنټرول بای ایموشن او ویل چې څو کنټرول کوي په برین کې نو دلته تاسو کتئ شئ چې E منی ایموشن او W منی ویل نو دا دواړه چې دام سیریبرم چې دی کنټرول کوي نو B نمبر چې دی کریکټ دی 52 نمبر MCQs دی چې ریسپانس such as hunger, pain, thirst, etc. are associated with which part of the brain چې دا د برین چې دی کومه حصه چې د هغې ریسپانس ورکوي نو A سیریبرم B سیریبلم C پونس او D میډولا اوبلانګیټا A نمبر دی زموږ سره سیریبرم B دی سیریبلم C دی پونس او D دی میډولا اوبلانګیټا په دې کې A نمبر کریکټ دی چې دا
سیزونه چې د کتاب کې نشته خو دوی ورکړلي نو سیریبرم چې دی هغه ټیک دی 53 نمبر دی چې which part of the brain plays critical role in the processing of perception چې کوم حصہ چې د برین هغه اهم کردار ادا کوي perception چې کوم عمل له پاره کې نمبر A میډولا B پون C تھیلمس D مید برین نو C نمبر کریکټ دی چې دا تھیلمس دی explanation ورکړل چې inside the cerebrum کې دنه there is a small structure called thalamus چې location structure دی location ساخت دی چې thalamus وي it acts as a processing center دا کار څه processing center دی دا between the body and the cerebrum او د body په منځ کې د processing کار چې دی هغه کوي 24 number دی چې which organ receives sensory information from receptor organs چې receptor organ نه sensory information هغه څوک receive کوي and then sends to the specific part of cerebrum او cerebrum بیا خاص حصې د چې هغه رسي نمبر A medulla B pons C thalamus او D midbrain نو C نمبر کریکټ دی چې د thalamus دی کان یو بل فارموله موږ جوړه کړې ده د هایپوثیلمس لپاره چې هغه کم کم کارونه کوي د هغې لپاره دا فارموله یاده کړئ چې وام WARM وام او بل ټکی ورسره دی چې بیټ BAT بیټ او بل ټکی دی چې F او B نو دا فارموله ده چې وام نه زموږ سره راځي W باندې زموږ سره راځي چې واټر بیلنس A باندې راځي اپیټایټ او R باندې زموږ سره راځي رینج او M باندې موډ B باندې بلډ پریشر او A باندې اګریشن او T منی ټمپریچر او F منی پیر او دا P دی او P منی راځي پلیجر P منی سره راځي P منی پلیجر چې دی هغه راځي نو دا فارموله ځان سره یاد کړئ to find مده چې which part of the forebrain controls the body temperature forebrain کومه حصہ چې کوم د body temperature چې دی هغه چې کې کنټرول کوي نمبر A cerebellum B cerebrum C thalamus او D hypothalamus نو D نمبر کریکټ دی hypothalamus دا ټول د خصوصیات د hypothalamus سي چې ټمپریچر کار چې دی په دې کې دا T چې دی دا ټمپریچر کار کوي نو ټمپریچر کار چې دی hypothalamus کوي 26 نمبر دی چې which part of the forebrain controls the appetite زموږ سره A نمبر W بس A دی نو دا appetite دی water balance W چې دا water balance دی او بل چې دی center to control mood M زموږ سره mood دی او ایونی ایموشن دی ایموشن چې دی په هغې کې بیا زموږ سره اګریشن چې دی هغه راځي سچ از اګریشن او رینج شو زموږ سره آر منی رینج اف منی فیر او پی منی چې دی پلیجر چې دی هغه راځي کوم چې دو نه دی ورکړی نو دا ټول کارونه چې دا څوک کنټرول کوي دا زموږ سره ډي نمبر کریکټ دی دا هایپوثیلمس چې کنټرول کوي 57 نمبر دی چې at the base of the thalamus which part of the brain regulates body temperature hunger and thirst نو A cerebrum B thalamus C hypothalamus D none of these نو C نمبر کړی کې hypothalamus دا سيزونه چې دی دم په کتاب کې چې نشته دی د 8% کې خو دلته دوه ورکړي 58 نمبر دی چې which of the following is part of forebrain چې د forebrain چې دی دغه په دې لاندې کې کوم یو حصہ ده نو فوربرین چې دی هغه زموږ سره تقسیم دی په سیریبرم کې او تھیلمس دی او هایپوثیلمس دی نو په دې کې میډولا اوبلانګیټا او سیریبلم او پونس چې کوم دي دا درې ول د هاینډ برین حصه دي او هایپوثیلمس چې دی دا د فوربرین حصه ده 59 نمبر دی چې which of the following is not part of forebrain چې په دې لاندې کې کوم یو فوربرین چې دی هغه حصه نه ده نو پونس چې دي دا هاینډ برین کې دي او سیریبرم چې دي دا زموږ سره په فوربرین کې راځي او تھیلمس چې دا هم فوربرین کې دی او هایپوثیلمس دا هم فوربرین کې نو پونس چې کوم دي دا چې د فوربرین حصه نه ده دا هاینډ برین دی 60 نمبر دی چې which of the following is part of forebrain چې په دې لاندې کوم د فوربرین حصه نمبر A hypothalamus cerebrum thalamus D all of these نو دا ټول چې دا فوربرین حصه دي 61 دی چې which part of brain is reduced in human چې کومه حصه په انسانانو کې چې دی هغه کمه شوې ده کمه ده فوربرین دا غټه حصه ده مید برین هاینډ برین none of these نو مید برین چې کوم دی د ټول نه وړه حصه برین کې هغه مید برین ده
62 دی چې which of the following serves as a link between forebrain and hindbrain چې په لاندې کوم یو چې لینک کار کوي د forebrain او د hindbrain په منځ کې نو A cerebellum B cerebrum C thalamus D midbrain نو डी نمبر کریکټ دی چې midbrain چې دی د forebrain او hindbrain په منځ کې کار کوي 60 which part of the brain controls the reflex movement of the eye muscle چې په لاندې کې کومه حصہ چې کوم دا د دماغ او هغه reflex movement چې د eye muscle هغه کنټرول کوي نو A cerebellum B cerebrum او C thalamus او D midbrain نو डी نمبر کریکټ دی چې دا کار midbrain کوي 64 نمبر دی چې which part of brain is associated with vision چې vision والا کار چې څوک کوي نو eye مسل والا موږ دلته وی چې مډ برین چې هغه کار کوي هیرینګ سلیپ ویک اینڈ ټمپریچر چې دا ټول کارونه سکوین دا نور کتاب کې نشته د ویژن نه څه پکې شته نو دا مډ برین چې دا کارونه کوي 65 دی چې which part of brain is the responsible for changing the size of pupil to control the amount of light entering the eye نو دلته د ای قصه ده نو د ای سیب دغه یو خبره چې دا ریفلیکس موومنت د ای مسل چې کنټرول کوي کتاب کې سیب دغه یو قصه ده نو مډ برین چې د ای والا قصې ټولې شي مډ برین کوي 66 نمبر دی چې when something like insect coming towards our eye چې insect چې دی هغه زموږ ای طرف ته روان وي کلوز د ای نو موږ سترګې باندې which part of the brain control this دا کومه حصه چې دی هغه کنټرول کوي د دماغو کومه حصه دا کنټرول کوي نو موږ وایو چې د ای ټول کارونه چې دي هغه څوک کنټرول کوي هغه مډ برین کوي نو ډي نمبر کریکټ دی چې سترګې والا کارونه چې ټول مډ برین کوي 67 نمبر دی چې which of the following is not a part of midbrain چې بدلای نه کومه حصہ د midbrain حصہ نه ده نمبر A pons B cerebrum C thalamus او D all of these نو cerebrum چې دی د زموږ forebrain حصہ ده او thalamus یې د forebrain حصہ او pons چې د hindbrain حصہ ده نو لہذا all of these دا ټول چې دی د midbrain حصې نه د midbrain حصې نشته 68 نمبر دی چې hindbrain is subdivided into dash part چې hindbrain چې هغه نور به تقسیم شوی دی په سوي سو کې نمبر A2 B3 C4 او D6 نو B نمبر کریکټ دی چې دی په دریو سو کې تقسیم دی یو ته cerebellum وي او بل ته pons وي او بل ته medulla oblongata وي 69 نمبر دی چې cerebellum pons and medulla oblongata are the parts of dash نمبر A forebrain B midbrain C hindbrain D none of these نو C نمبر کریکټ دی چې دا درې واړه چې دا د hindbrain سي 70 dash is the second largest part of the brain چې dash چې دی second largest part ته دویم غټه حصہ ده د دماغو اولنۍ حصہ چې زموږ cerebrum ده او بل غټه حصہ چې زموږ A pons B cerebrum سی نمبر زموږ سره medulla oblongata او डी دی cerebellum نو डी نمبر کریکټ دی چې دویمه غټه حصہ زموږ سره cerebellum ده 71 نمبر دی چې the cerebellum is located between the cerebrum and the brain stem in the back of the head it helps in چې cerebellum چې دی هغه زموږ سره واقع دی په منځ د cerebrum او د brain چې کوم سټیم دی کوم نالی د بیک سیټ ته د دې هیډ د سر اټ هیلپس ان نو دا موږ له مدد راکوي په څه کې نمبر A breathing and controlling blood pressure C balance and coordination C voluntary movement او D د speed and hearing په دې کې زموږ سره B نمبر چې کریکټ دی چې balance and coordination 72 نمبر دی چې which part of the brain controls the balance of the body چې body balance دی هغه څوک کنټرول کوي نمبر A cerebellum C cerebrum C thalamus او D دی چې midbrain نو cerebellum د بار MCQs کې مونږ وینو A نمبر کریکټ دی چې cerebellum 73 نمبر دی چې which part connects cerebellum to the rest of the brain چې cerebellum د نور دماغ سره څوک چې د ملاوي نمبر A medulla B pons C thalamus او D دی midbrain نو B نمبر کریکټ دی چې د برج په شان کار کوي د یو پل په شان ته کې چې cerebellum او نور پارټس د برین چې کوم دی هغه ملاوي 74 نمبر دی چې which one regulate breathing چې د breathing کار چې دا څوک کوي نمبر A medulla oblongata B midbrain C pons او D دی thalamus نو A نمبر په دې کې A نمبر چې دی کریکټ دی چې medulla oblongata چې دی د breathing کار کوي 75 نمبر دی چې which part of the brain connect the rest of brain with spinal cord چې کومه حصہ چې کوم دا
هغه برین کنیکي د سپاینل کارډ سره. په دې کې بي نمبر کریکټ دی چې میډولا اوبلانګیټا. 76 نمبر دی چې د انوالوینټري اکټیویټیز لایک چې انوالوینټري اکټیویټیز چې دی انوالوینټري دا دی چې زموږ په اختیار کې نه دي، لکه هارت ریټ د زړه درزېده، بریتنګ ریټ سا چې دی هغه غسته، سوالوینګ روټۍ چې دی تېرول، اینډ وایمیټنګ الټۍ کول، کنټرول بای وچ پارټ اف د هایند برین، هایند برین کوم پارټ چې دا کنټرول کوي، میډولا اوبلانګیټا، بي پون، سی سیریبلم او ډي آل اف دیز. نو اے نمبر کریکټ دی چې دا ټول کارونه چې دا میډولا اوبلانګیټا کوي. 77 نمبر دی چې هارت بیټ از کنټرول بای، نو هارت ریټ چې کوم دی یا هارت بیټ نو دا څوک کنټرول کوي؟ دا میډولا اوبلانګیټا چې دی کنټرول کوي. سی نمبر کریکټ دی. 78 دی چې ویچ اف د فالوینګ اکټیویټي is are controlled by medulla oblongata. نو A salivation, B cupping, C sneezing, D all of these. نو دا ټول چې دی څوک کوي؟ medulla oblongata کوي. نو دا involuntary activities دي او involuntary muscle movement چې څوک کنټرول کوي نو هغې ته cerebellum ویل کېږي، کوم چې د هایند برین چې دی هغه حصه ده. 79 نمبر دی چې which of the following is not part of hind brain، چې په دې لاندې کومه حصه چې دا د هایند برین حصه نه ده. A نمبر زموږ سره هایپوتیلمس دی، B سیریبرم دی، سی تیلمس دی او ډي آل اف دیز. نو ډي ټیک دی، آل اف دیز چې دا ټول چې دا هایند برین کې نه راځي، دا درې وړه حصې چې دا د فور برین حصه ده. 8 نمبر دی چې آل اف د فالوینګ آر د پارټ اف هایند برین ایکسپټ، چې دا ټول حصې چې دا د هایند برین حصه دي او بغیر د یو نه. نمبر A پونس، B سیریبرم، C میډولا اوبلانګیټا او D دی سیریبلم. نو پونز، میډولا اوبلانګیټا او سیریبلم چې دي دا د هایند برین حصه ده او سیریبرم چې دی دا د فور برین حصه ده. نو د نه علاوه نورې حصې ټولې چې دي دا د هایند برین دي. 81 دی چې which part of the brain keeps your heart beating، چې هارت بیټینګ کار چې دی هغه څوک کوي؟ نمبر A میډولا اوبلانګیټا، B پونز، C سیریبرم او D سپاینل کارډ. نو A نمبر کریکټ دی چې میډولا اوبلانګیټا. 82 چې ډیش کنیکټس د برین ټو د سپاینل کارډ، چې ډیش دی هغه برین سپاینل کارډ سره یوځای کوي. نمبر A سیریبرم، B سیریبلم، C میډولا اوبلانګیټا او D پونز. نو زموږ سره C نمبر کریکټ دی چې میډولا اوبلانګیټا. 83 چې which part of the nervous system will help you to balance while walking، چې سړی واکینګ کوي نو سړی بیلنس کې څوک ساتي؟ نمبر A سپاینل کارډ، B پون، C سیریبلم او D دی میډولا اوبلانګیټا. نو C نمبر کریکټ دی میډولا سیریبلم. 85 نمبر دی چې which of the following protects the spinal cord، سپاینل کارډ حفاظت چې څوک کوي؟ نمبر A سکل، B بیک بون، C سکیپولا او D ANC. نو B نمبر کریکټ دی چې بیک بون چې حفاظت کوي. brain is connected to the body below the head region، چې brain چې دی هغه کنیکټ کوي څوک د هیډ نه چې کوم لاندې حصه ده د باډۍ سره. نمبر A سیریبلم، B میډولا، C سپاینل کارډ او D دی سیریبرم. نو C نمبر کریکټ دی چې لاندې باډي چې دی هغه د سپاینل کارډ د وجې نه دماغ سره کنیکټ دي. 86 نمبر دی چې which of the following part of nervous system control the reflex actions، چې کومه حصه د نروس سیستم چې کنټرول کوي ریفلیکس ایکشن چې کوم؟ نمبر A سیریبلم، B میډولا، C سپاینل کارډ، D سیریبرم. نو C نمبر کریکټ دی چې سپاینل کارډ. 87 نمبر دی چې when we touch a hot object، چې یو ګرم څیز موږ ټچ کو we pull our hand immediately، نو موږ فورا خپل لاس راکاږو. which organ control is، نو دا کوم ارګن دا کنټرول کوي؟ نمبر A هارت، B برین، C سپاینل کارډ او D ریسپټر. نو C نمبر کریکټ دی سپاینل کارډ. 88 نمبر دی چې how the central part of the spinal cord look like، چې د سپاینل کارډ منځنۍ حصه چې څنګه ښکاري؟ نمبر A ګرے، B کریمی، C بلیک او D وایټ. نو B نمبر کریکټ دی چې کریمی. ساري په 88 کې A نمبر چې دی هغه کریکټ دی چې منځنۍ حصه د سپاینل کارډ چې کوم دی هغه ګرې چې دی هغه ښکاري د ګرې میټر د وجې نه. 89 نمبر دی چې how the outer region of the spinal cord look like، چې بهرنۍ حصه د سپاینل کارډ چې څنګه ښکاري؟ نمبر A ګرې، B کریمي، C بلیک او D وایټ. نو D نمبر کریکټ دی چې بهرنۍ حصه بالکل تکه سپینه چې موږ ته ښکاري. 90 نمبر دی چې how the central part of the brain look like، چې د برین منځنۍ حصه به څنګه ښکاري؟ نمبر A ګرې، B وایټ، C بلیک او D کریمي. نو B نمبر کریکټ دی چې وایټ. 91 نمبر دی چې how the outer region of the brain look like، چې د برین بهرنۍ حصه چې دا به څنګه راښکاري؟
A نمبر ګری، بي وایټ، سی بلیک او ډي کریمي. نو A نمبر کریکټ دی چې ګری. 92 نمبر دی چې which of the following structure is are present in gray matter. gray matter کې کوم څه شامل نه اس سیل باډي نیوران کتاب کې ورکړی شوی دی او بل زموږ سره مایلینیټډ نیوران او سی دی نان مایلینیټډ دو نیوران ورکړل کتاب کې چې فایبر دی. نو ډي نمبر کریکټ دی چې بوت A and C چې ګری میټر کې سیل باډیز اپ نیوران دی او نان میلینیټډ فایبر چې دا غي نه دا جوړلې. ډي نمبر چې which of the following structure is are present in white matter. white matter کې چې شامل دی نمبر A سیل باډي، B میلینیټډ نیوران، C نان میلینیټډ نیوران او D بوت A and C. نو په دې کې زموږ سره دا دی چې وایټ میټر چې دی هغه مایلینیټډ فایبر نه چې دی هغه جوړلی. نو په دې کې B نمبر چې دی کریکټ دی. 94 نمبر دی چې peripheral nervous system consist of چې peripheral nervous system چې دی PNS هغه زموږ سره مشتمل دی په نمبر A brain او spinal cord. نو brain او spinal cord چې زموږ سره CNS دی central nervous system دی او C nervous چې کوم دی دا زموږ سره peripheral nervous system چې دی هغه د دې نه جوړلی. 95 نمبر دی چې peripheral nervous system connects the whole body with the چې brain nervous system چې کوم دی PNS هغه ټول باډي چې دی هغه د څه سره کنیکټ کوي. نمبر A هارت، B لنګز، C برین او D کډنی. نو په دې کې زموږ C نمبر کریکټ دی چې برین. 96 نمبر دی چې انر کنټینز نرو زموږ سره مشتمل دی مینی فایبرز اف سنسری نیورون، B دی چې مینی فایبرز اف موټر نیورون او C دی بوث سنسری موټر پروټیکټینګ ان شیټ او D دی چې all of these. نو D نمبر کریکټ دی چې دا ټول سيزونه دي پکې. 97 دی چې the nerves of which arise from brain چې هغه نروز کوم چې د برین نشي دی هغه خوريږي are called dash nerves. نو dash nerve وایي. نمبر A sensory، B motor، C corneal او D چې دی spinal. نو C نمبر کریکټ دی چې د corneal nerves دی ویل کیږي. 98 نمبر دی چې how many cranial nerves are present in human body. human body کې څو cranial nerves دي. نمبر A 12، B 31 pair او C 12 pair او D 31. نو C نمبر کریکټ دی چې زموږ سره 12 pair دي 12 pair دي او چې pair چې کوم دی موږ سنگل ته واړو نو دا غي نمبر به زموږ سره 24 چې هغه جوړیږي. 99 نمبر دی چې the nerves which arise from spinal cord چې هغه nerves کوم چې spinal cord نه خوريږي are called dash nerve او د dash nerve وایي. نمبر A sensory، B motor، C cranial او D the spinal. D نمبر کړي چې spinal nerve ویل کی. 100 نمبر دی چې how many spinal nerves are present in human body. human body کې څو spinal nerve دي. نمبر A 12، B 12 pair او C 31 او D 31 pairs. نو D نمبر کړي ته چې زمون سره spinal nerve 31 pair دي سنگل کې چې دی هغه نمبر 62 جوړیږي. 101 دی چې animal respond to dash چې animal چې dash ته response ورکي as they have nervous system چې nervous system ي. A نمبر زمون سره دی چې heat، B light، C stimuli او D pressure. نو C نمبر کریکټ دی چې stimuli. 102 دی چې which part of peripheral nervous system carries the impulses from the receptor to the central nervous system چې کومه حصہ چې کوم دا د PNS هغه وړي امپلسز د ریسپټر نه سنټرل نروس سیستم ته. نمبر A سنسری نیورون، B موټر نیورون، C بوت and B D نام تیز. نو A نمبر کریکټ دی چې د ریسپټر نه چې دی امپلس چې کوم دی هغه CNS دا سنسری نیورون چې هغه وړي. 103 دی چې which part of the peripheral nervous system carries the messages from the central nervous system to the effectors چې کومه حصہ چې دا د PNS هغه میسجونه د CNS نه چې د افیکټر ته چې هغه راوړي. نمبر A سنسری نیورون، B موټر نیورون، C بوت and B او D نان اف دیس. نو B نمبر کریکټ دی چې موټر نیورون چې دی د پیغام واپس افیکټر ته چې هغه راوړي.